دا وخت تاسو سره خبر درکوه اسلام اباد های کورٹ د بیটিআই رہنما اسد عمر دره حق کولو حکم ورکړې اسلام اباد های کورٹ د 3 ایم پی او لاندی گرفتاری کالدم ګرځول د علاقے سماټ جسټس میا ګل حسن اورنګزیب کړي عدالت لخوا ویل شوې دي چې په کومو دوه کیسونو کې ضمانت غوښتې شوې په غي فصله محفوظه کولی شي جسټس میا ګل حسن اورنګزیب خپل ریمارکس کې ویل دي چې اسد عمر د بین حلفی جام کې کده بین حلفی خلاف ورزی وشو نو بیا د خپل سیاسي کریر هيړکړي جسټس میا ګل حسن زمي زیاده کړه چې پیډي رې نماز د عمر د خپل ټویټس هم ډلیټ کړي دغه خبر د کوې اسلام آباد های کورټ د پی ټ آی رینما س دمر د ریها کولو حکم ورکړې اسلام آباد های کورټ د تین ام پی اولاندې گرفتاری کولو امر ورکړل دا د کیسه مات جسټس میا ګول حسن اورنګزیب کړه عدالت لخوا ویلی شي چې په کومدو کې سونو کې ضمانت خوښتي شوی په غو فیصله محفوظه ولی شي جسټس میا ګول حسن اورنګزیب خپل ریمارکس کوي چې اسد عمر د بیان حلفي جمع کی ک د بیان حلفي خلاف ورزی وکړ شو نو بیا د خپل سیاسي کریر هیرګړي جس اس میا گل حسن اورنگزیب زیادہ کړه جی پی ٹی ائی رہنمایس د عمر د خپل ټویټس هم ډلیټ کړی